دا تاسو په بنیاد باندې هغه تیر یو سموده مخ کې د اختر په موقع د خوشاله په موقع باندې هغه جواد حسن نومي پنجابي شاعر پښتنو ته په خپل شعرونو کې په سرکاري ټلویزیون پاکستان ټلویزیون باندې دا ویل چې پنجابي پښتون چې کم دی دا نسواری دی پښتون سمګلر دی پښتون نه د ګډو بوی زی او پښتون په اختر لامبي نو هغه ته ما یو جواب لیکلو او هغه ډیر د مجبورۍ په بنیاد باندې مې جواب ولیکو خو د غزل د دې نظم نه مخکې په بغزاده دانش صاحب دې درمیان کې راغی مهرباني وکړئ چې خپله توجه به نه خرابوي هغه نظم ستاسو مخې ته ږدمه چې موازنینا دې پنجابي ته زه ویم چې موازنینا خپل او ستاسو شجره راسپړم نن ډیر مجبور شوم ځکه ستاسو مخکې خوله راسپړم ما خو ویل وطن مې تاج سوبې د دې لالونه پنجاب پختون بلوچ سندھی دیو گملی گلونا خطا سو ٹول عمر پختون نہ بغاوت کرے دے تلم پختون بچی نہ کرکا و نفرت کرے دے کزس مگلرم نو گریوان ما متار تار نو بیا زما پختون بستا بنگلہ کے سوکیدار نو بیا تاریخ تاریخ کزس مگلرم نو گریوان ما متار تار نو بیا زما پختون بستا بنگلہ کے سوکیدار نو بیا تاریخ رو لرزا و زما دا تور شرنگ یاد دی منم چستا تو هم پٹیس کی دل لنگ یاد دی زا زا دا دی خور وفادار و ملت پال پختونیم زا دا دی خور وفادار و ملت پال پختونیم پا دین مائن یم اسلام پال و مذہب پال پختونیم او لک شرمو کا پجار والے وے خان جانے ارے رمضان جانے اور پٹھان جانے زب ددی خور وفادار و ملت پال پختونم پا دین مائن یا اسلام پال و مذہب پال پختونم لگ شرم کا تو پجار والے وے خان جانے ارے رمضان جانے اور پٹھان جانے آو دا سر مسلم زد کیس عبدالرشید نو سے دسر مسلمم زد کیس عبدالرشید نو سیم تاریخ میرون دے دا خالد پیلی ولید نو سیم اس رات تا دا خپل پینزو پیڑو احوال ہو آیا شرمی گا ما رات کسا دا درم سال ہو آیا تخو غلام ابن غلام دا غزنوی پاتے تخو غلام دا احمد شای عبدالی پاتے تو غلامے کے دا مرخطو کیل جی پاتے تو غلام دا شابودین بابا غوری پاتے ما نا پرون مالا نا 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 غلامی مالا با او نا دا وقت پر رون نمرود دا سلامی مالا او ما تا دی خپلا گرمالاو کرنڈے مبارک ما تا دی خپلا گرمالاو کرنڈے مبارک تا تا دی خپلا پہاشی رمنڈے مبارک ماتا دی خپلا ماتا دی خپلا گرمالا او کرنڈے مبارک او تا تا دی خپلا پہاشی ایرم انڈے مبارک او تا دا وطن ناموسی خورے لغازیان نلرے تا دا وطن ناموسی خورے لغازیان نلرے تا احمد شاہ بابا پشان مرد میدان نلرے تا دا شیر شاہ پشان تخکل مشاران نلرے تے ملخان او دریا خان او باکو خان نہ لرے تو اے ملخان او دریا خان او باکو خان نہ لرے دا مغل خیل او سردر دیل خوشال خان نہ لرے دا پیرنگیان او مخنوی لے بادشاہ خان نہ لرے تو دا وطن ناموسی خور لغازیان نہ لرے تو دا وطن ناموسی خور لغازیان نہ لرے تے ملخان او دریا خان او باکو خان نہ لرے ددی وطن چپی کارگل گوا دی نر کرنر شیر خان نہ لرے دا سپورٹس او گیمز میدان کے خخو اتلان نہ لرے تو جانگیر خان او جان شیر خان کا مر زمان نہ لرے پا ہر زمان مرد بحران اپریدے زوان نہ لرے دا سن 47 نتر نندہ پاکستانو خوڑو او مان دے خوری پزر گو زرگو افغانو خوڑو دا سن 47 نا ترنن تا پاکستانو خوڑو او ما نا دی خور پسر گو سر گو افغانو خوڑو خلا ترو سا دی وطن کی دا اختیار نشم پا لطیفو کستا ملندو نوزگار نشم
پروردگارا یا اختیار پا پاکستان راکا یا دا دنیا نقشہ کی بیل پختونستان راکا